د افغانستان د پراخه بهیدونکو اوبو د مهارولو پلانونه. د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ اقتصادي معاونیت په وروستیو کې د افغانستان په مختلفو برخو کې د اوبو د مهارولو اساسي کارونه شروع کړي دي، چې له جملې څخه یو هم په کاپیسا ولایت کې د باغدرې د بند د جوړولو پلانونه دي. د دغه سیمې څخه د ملي پراختیا شرکت مشر عبدالرحمن آتاش او د کاپیسا والي قاري صاحب احسان الله بریال لیدنه کړې ده. په دې ویډیو کې به درته د همدغه بند په اړه معلومات ولرو. د افغانستان برېښنا د هیواد د ګاونډیو څخه تامینېږي. د هیواد په داخل کې هم که څه هم ځینې برېښنایي بندونه شته، خو دغه برېښنا په دې اندازه نه ده چې د افغانستان ټول ضرورت پوره کړي. د مغرضو ګاونډیو څخه د سوالي برېښنا له محکومیت څخه د ازادۍ یوه بله هیله. د حکومت لخوا د کاپیسا ولایت اړوند د باغدرې په سیمه کې د برېښنا یو بند جوړیږي. د برېښنا دغه بند د کاپیسا ولایت د باغدرې په سیمه کې جوړیږي. د باغدرې له بند څخه د کاپیسا والي قاري صاحب بریال او د ملي پراختیا عمومي شرکت عبدالرحمن آتاش لیدنه کړې او د دغه بند د ژر جوړېدو ډاډ یې ورکړی ده. په همدې توګه د افغانستان د برېښنا او انرژۍ وزارت ویاند څرګنده کړې چې په هیواد کې د برېښنایي ستونزو د حل لپاره د برېښنا تولید پروژې کاري لومړیتوبونه دي. د دغه وزارت ویاند قاري مطیع الله ویلي د سروبي د دویم برېښنا بند او د باغدرې نوي بند جوړول هم د دغه وزارت په 15 کلن پلان کې شامل دي. د پاملرنې وړ ده، د دغه وزارت ویاند قاري مطیع الله وایي د سروبي د دویم بند د سروې او نقشې چارې بشپړې شوې دي. د اوبو او انرژۍ وزارت ویاند څرګندوي د سروبي د دوهم بند ټول لګښت 300 میلیونه ډالر اټکل شوی ده. د برېښنا د تولید وړتیا به 180 میګاواټه وي. موږ له کورنیو سرچینو څخه د انرژۍ د تولید لپاره 15 کلن پلان لرو، چې پکې د باغدرې د اوبو بند، د سروبي د اوبو دویم بند او د نغلو د لمریزې برېښنا پروژې لومړیتوب لري. د خصوصي سکتور غړي هم وایي چې د انرژۍ له تولید پرته په هیواد کې اقتصادي وده ناشونې ده او د اوبو برېښنا وزارت باید په هیواد کې د برېښنا د تولید لپاره پراخې هڅې وکړي. که څه هم افغانستان یوه اندازه برېښنا د هیواد په داخل کې تولیدوي، خو دغه برېښنا په دې اندازه نه ده چې د هیواد ټول هوایزې پوره کړي. په همدې توګه په تیر حکومت کې د خارج څخه د برېښنا راوړلو یو پلان جوړ شو. هغه مصرف چې په دغه لاینونو او پایو شوی و، چیرې دغه مصرف د هیواد په داخل کې په زیربنایي پروژو شوی و او بندونه جوړ شوي و. نن به موږ دې ته اړ نه وو چې خپلو ګاونډیو هیوادونو ته د برېښنا له اړخه په میلیونونو ډالر ورکړو. د صنایعو او سوداګرۍ خونې غړی خانجان الکوزی وایي انرژي او برېښنا د صنعت، تولید، سوداګرۍ، کرنې مهمه ستنه ده. اوس هم زموږ په عادي ژوند کې له انرژۍ پرته د هیواد ابادي رامنځته کېدلی نشي. د دې ترڅنګ د اقتصادي چارو کارپوهان هم په دې باور دي چې په هیواد کې د برېښنا د تولیدي بندونو له جوړېدو سره به افغانستان د انرژۍ په تولید کې پر ځان بسیا او له ګاونډیو هیوادونو څخه د برېښنا د پیرلو څخه به خلاص شي. افغانستان هر کال ګاونډیو هیوادونو ته د برېښنا د وارداتو له کبله په میلیونونو ډالر ورکوي ترڅو افغانستان ته برېښنا ورکړي. که چیرې دغه برېښنا د افغانستان له داخلي زیرمو څخه برابره شي، یو خوا به په میلیونونو ډالر له افغانستان څخه نوځي او له بلې زاویې څخه به د هیواد په لسګونه زره کارکوونکي په داخلي منابعو کې په کار ولګي او هغه پیسې چې مخکې له افغانستان څخه خارج وتلي له داخلي برېښنا دغه ټکسونه به دولت ته ځي. دولت کولی شي په دغه پیسو باندې نوې مهم پروژې وچلوي. همدا ډول د هیواد په مختلفو غرایزو او همدا ډول نیمه غرایزو سیمو کې واړه خوړونه بهیږي، چې د خوړونو ته په وړو ډیمونو جوړولو سره به یو خوا په سیمه ییزه توګه برېښنا ترلاسه شي او له بل خوا به د بزګرانو لپاره د کروندې اوبه اسانه شي. همدا ډول به هغه دښتې هم ورسره خړوبې شي چې تر اوسه پورې لا هم نه دي خړوبې شوي او همداسې پرتې دي.
که چیرې دغه دښتې خړوبې شي له دې سره به د دغه دښتو څخه تازه عواید راسي. په دې توګه موږ ویلی شو چې له داخلي زیرمو څخه برېښنا برابرول د هېواد د ابادۍ او پرمختګ لپاره یو اساسي شرط ده. په همدې توګه یو چینایي شرکت په افغانستان کې د انرژۍ د تولید په برخه کې پانګونه کوي. د اوبو برېښنا وزارت سرپرست د چینایي شرکتونو له یوې ډلې مسؤلینو سره د ډبرو سکرو د سرچینو او د لمریزې برېښنا په پروژو کې د انرژۍ د تولید په موخه د اچونې په هکله بحث کړی او خبرې یې کړي دي. په دغه کتنه کې د نوموړو شرکتونو د ګروپ مسؤلینو د انرژۍ د تولید په پروژو کې د پانګونې لپاره لیوالتیا ښودلې ده. په دې برخه کې د اوبو او انرژۍ وزارت مشرتابه د همکارۍ غوښتنه کړې ده او د اوبو او برېښنا سرپرست وزیر په دغه کتنه کې ویلي چې اوس مهال په افغانستان کې له هر اړخه کاري فرصتونه چمتو شوي دي او د پانګونې لپاره هم ښه زمینه برابره شوې ده. نوموړي ټینګار کړی چې د پانګونې د چارو د چټکتیا په موخه دې ژر تر ژره څو اړخیز هوکړلیک د دې وزارت د یادو شرکتونو د ډلې او نورو اړوندو ادارو ترمنځ لاسلیک شي ترڅو هر څه کارونه په سم او عملي توګه پیل شي. همدا ډول افغانستان د ډبرو سکرو ډېرې پراخه زیرمې لري. که چیرې له دغه زیرمو څخه استفاده ونه شي د وخت په تېرېدو سره د ډبرو سکاره خپل ارزښت له لاسه ورکوي ځکه نړۍ نوې تکنالوژي ته مخه کړې ده او هغه پخوانۍ طریقې په ورو ورو له منځه ځي. که چیرې دغه د ډبرو سکاره په سمه توګه اوس استعمال شي او د برېښنا په تولید کې ترې ګټه واخیستل شي، په دې طریقه هم په هغه سیمو کې چې چیرې اوبه شتون ونه لري او د برېښنا د ډیمونو د جوړېدو صلاحیت ونه لري، کولی شو په دغه طریقه هم برېښنا تولید کړو. همدا ډول د افغانستان په مختلفو سیمو کې واړه خوړونه بهیږي. دغه خوړونه چې زیاتره اوبه یې د اوړي او پسرلي په موسم کې بهیږي. که چیرې دغه خوړونو ته هم واړه بندونه جوړ شي، له یو خوا به هغه اوبه چې د افغانستان څخه ضایع کېږي په سمه توګه به ترې د بزګرانو لپاره استفاده شوي. بزګران به وکولی شي د خپل حاجت سره سمې اوبه ترلاسي او له بل لوري به له دغه بندونو څخه برېښنا هم ترلاسه شوې وي. د کاپیسا ولایت په باغداري ولسوالۍ کې که چیرې دغه بند جوړ شي نو دغه بند به 180 میګاواټه برېښنا تولید کړي. په دې سره به د کاپیسا ولایت او همدا ډول ځینې نورو ګاونډیو ولایتونو ته هم دغه برېښنا ورسیږي. د اذان نیوز محترمو لیدونکو، مننه چې تر دې دمه راسره پاتې وئ.